سلامونه هر اغلاس او هر کله قدرمنو لیدونکو مونږه د پولی محمد خان په سیمه کې یو پولی محمد خان خیسته بازار په ځګه پوری ویډیو دلته خلک څه کوي د روزمره په ژوند کې دلته کوم خوراکونه ډیر مشهور دي خلک د سرک په غاړه خوري کله په ځګه پوری خیسته ویډیو وګورئ وانتر نه واخلئ ملتیا مو کې زمون سره پاتې شئ Hey!
مرچکس؟ آه. از پیاز هستی؟ آه، پیاز هستی. منتو هست؟ آه، منتو. خراغلاس خپل په ځل پورې خسته ویډیو وا د پولیسو خان هله د شساسې د خوخي ورک کړی تر نورو په ځل پورو خسته ویډیو غار د انتظار لپاره چینل سبسکرایب کړئ او د خنټیګا کې د اجازه راکړئ بیا د ساس په لاندې چوپړ کې ځای کو تاسو په لګولو کې ستنه لاره باندې سپورو چې د چوسي خاط یاد بریلی سلام وایم.